د امو سیندیزه حوزې د نفټو د استخراج قرارداد درې ولایتونه سرپل، جوزجان او فاریاب په بر کې نیسي چې طالبانو له یوې چینایي شرکت سره لاسلیک کړ. په همدې اړه د خبرو دپاره عبدالقدیر مطفی د کانونو او پټرولیم وزارت پخوانی سلاکار موږ سره په خبرونه کې مل دی. مطفی صاحب ستړي مشي او د خبرونې د پای له کبله معذرت غواړم. موږ د ورځې په ترڅ کې زیات شمېر څېړونکو سره په تماس کې کیږو چې په خبرونه کې موږ سره برخه واخلي. نو تاسو به درشم اوله پوښتنه دا ده چې د دې قرارداد ګټه به افغانستان ته څه وي او چین د افغانستان د اوسني ویجاړ وضعیت نه په ناوړه ګټې اخیستو څه ترلاسه کوي له دې نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او ستاسو محترم لیدونکو ته. بدون شک چې اقتصادي قراردادونه خصوصا د معدن په برخه کې او د نفت او غاز په برخه کې د افغانستان په ګټه دی او د افغانستان اقتصادي ګټې په منابعو کې دی او منابع باید په موثره توګه استخراج شي. اما مسله دا ده چې په اوسنی شرایطو کې د چین دولت سره مونږ پوخا هم یو تعداد قراردادونه په ستره کچه امضا کړیو چې مونږ په غفانی قراردادونو کې یو تعداد مشکلات سره مخ شو. هغه مشکلات د هغه شرکتونو له لوري هغه تعهدات چې د قرارداد په وخت کې یو شرکت تر سره کوي هغه نه عملی کول و. چون قرارداد یوازې د استخراج یا تفحص اکتشاف برخه نه، بلکې په هغه کې دولتونه یا نظامونه مکلفیتونه ټاکي په غټه قراردادونو کې. هغه مکلفیتونه د زیربناو جوړولې، د منابعو د استفادې وروسته په هغه سیمه کې یا د ضرورتونو په اساس باندې مونږ هغه لومړیتوبونه مشخصه کوو. خپل اقتصادي بنیادونه یا د انرژۍ د تولید برخه کې یا همداشان په مختلفو برخو کې، که چون مونږ بحث ډیر تخنیکي وکړو، هغه داسې چې کله قرارداد امضا کیږي د قرارداد هغه اقتصادي ګټې باید په روښانه توګه واضح شي او هغه باید عملي شي. اما متاسفانه له چین سره مونږ په تاریخي لحاظ په تیرو شلو کلونو کې په قراردادونو کې متاسفانه یو ښه تجربه نه لرو. هغه تعهدات چې دوی د قراردادونو وړاندې ورکوي هغه په صحیح توګه نه عملي. بله، د قرارداد په اړه مهمه بل اندېښنه دا ده چې طالبانو په دې کې د هیواد د ګټې پر ځای، البته د ځینو پر وینا، د ځان لپاره ګټو ته لومړیتوب ورکړی دی او له دې لارې غواړي چې ځان د انزوانه په یو ډول سره وباسي. ستاسو نظر په دې اړه څه دی؟ او کله چې مونږ د دغه تړون او یا قرارداد بیلابیل مهم ټکي په نظر کې ونیسو؟ بدون شک چې د قراردادونو د عملی کولو لپاره یو میکانیزم باید موجود وي. اما په اوسني شرایطو کې د چین دولت سره دا قرارداد په غټه کې د افغانستان اقتصاد مشکلات پیدا کولی شي. چون دلته نه یوازې د چین دخالت په دې سکتور کې، یا د ایران یا د شان هغه هیوادونه چې په نړۍ کې د یو اقتصادي اقتصادي رقابتونو کې د نړیوالو هیوادونو سره، خصوصا د غرب سره یا امریکا متحده ایالاتو سره، دا زما په اند په غټه کې د افغانستان اقتصاد ته په دې شرایطو کې تاوان رسول شي. البته چې دا باید یادونه ورده چې د افغانستان منابع، د افغانستان د خلکو سرمایه ده، د افغانستان د خلکو راتلونکی ده. دا څنګه شي چې مونږ د افریقایي هیوادونو په سرنوښت باندې مبتلا یو؟ همدان دي نه ده د لمغه منابع باید په سمه توګه استخراج شي او دغه استفاده باید د افغانستان اقتصادي ګټي تثبیت کړي، ترڅو مونږ د اوسنی شرایطو کې چې د بحران، اقتصادي بحران دی، د دین د وطن لپاره یوازینی منابع دي چې مونږ کولای شو. بله، متفقین. اندېښنه د دغه قرارداد په اساس کچیر د ارتیا وړ کسان په افغانستان کې پیدا نشي، په خپل طالبان ویل دي چې چین حق لري چې هغه مسلکي کسان د چین او یا نورو هیوادونو څخه وروګماري. نو دا به داسې خارج چې د مشاغلو ګټه به هم افغانان ته ورونه رسیږي، په دې تړه استاد ورزونه. تاسو ته معلومه ده چې د جمهوریت په وخت کې د امریکایي شرکتونو سره هم قراردادونه فسخ شول. دلیل فسخ کېدلو د قراردادونو دا و چې زموږ منابع دوه مهم فاکتورونه لري. یو دا چې موږ ته خوشبختی راوړي، زموږ اقتصاد جوړي، زموږ زیربنا جوړي، ځکه مادن یوازې منابع او استخراج نه، بلکې زموږ د زیربنا او د جوړېدو سړک، کلینیک، مکتب، دا ټول باید په مادن باندې موږ جوړ کړو. دوهمه مسله دا ده چې
مونږ ته بدبختی راوړل شي. تاسو وګورئ په منطقه کې په غټو سرمایه‌ګزاریو کې چې کله چین په ویوادونه کې کړی دي، هغه خپل تعهدات لند پاکستان سره دوی خپل تعهدات په صحیح توګه نه دي عملي کړی، دوی همیشه لپاره یو مشکل سره. البته یو بل پوښتنه چې زه وخت ډیر کم پاتې ده، تاسو د خبرو غواړم نو قدرمن لیدونکو مستفید شي. په کابل کې د چین سفیر هم د طالبانو د حکومت څخه وغوښتل چې دغه پروژې بشپړ امنیت ټینګي. موږ په دې ورستیو کې د داعش د بریدونو شاهدان یو. آیا طالبان به د دې پروژې امنیت ونیولای شي؟ ثبات تر ټولو مهمه مسله ده د اقتصادي پروژو د عملي کولو لپاره، چون باید موږ یو محاسبه ولرو چې دا منابع چیرې استفاده کیږي. په دې کې یو غټ بحث دی، جرمي اقتصاد هم دی، اکثره وخت د تور پیسو سپینول هم دغه مسلې په دې سکتور کې موږ شاهدان وو. دغه مسله د دې سکتور د سکتور کې د غلطو استفادو یا د پیسو د سپینولو برخه کې هم ترې متاسفانه په تیرو شلو کلونو کې ګټه غستل شوې ده. په غسیمو کې چې مادني په غسیمو کې نامي خوشاله اوسه درست مونږ لیدل د چالت نامني. اب اما مهمه مسله دا ده چې مونږ د قراردادونو نوعیت خصوصا په دې شرایطو کې زه فکر کوم باید مونږ له دقت نه کار واخلو. چې دا منابع نه یوازې منابع بلکې دا د راتلونکي نسلونو منابع دي، باید په صورت درسته کور ودان. عبدالقدیر مطفی د قانون او پټرولیم وزارت پخوانی سلاکار، تاسو نه ډیره مننه کوم. خوشاله اوسئ. ډیره مننه تاسو نه.